این بار در آرامگاه احمدشاه درانی مؤسس این کشور در شهر قندهار هستیم. 300 سال بعد از او هم هنوز میپرسند که این کشور چیست و این ملت کیست. آزاد جرگه با په همدې بحث کوي. راسره اوسئ. تر دې ځای د ابدالي احمدشاه تر مقبرې به بل سمبولیک څه وي چې پکې کینو، جرګه شو او د افغانستان او افغانانو پر پیژندګلوۍ پکې خبرې وکړو. جرگه آزاد این بار از بخش‌های مختلف افغانستان افراد را به شهر قندهار نخستین پایتخت افغانستان آورده تا در مورد هویت ملیشان بحث‌های با میهمانان ما داشته باشند. اینها عبارتند از خانم شکریه بارکزی عضو اولسی جرگه، دکتر سید اسکر موسوی د افغانستان هزارگان و کتاب لیکوال او استاد، عبدالغفور لیوال معاون وزیر سرحدات و قبایل، دکتر همایون عزیزی د کندهار والی او زه هم داود جنبش ستاسې جرګمار. راځئ لومړۍ پوښتنه په دویم کتار کې له کانسنګ نه واورو چې د قندهار د ښار دی. څرنګه موږ ملت یو ځای کو ملت کو یعنی پوښتنه همدا ده چې څنګه یو ملت شو. څنګه یو ملت شو. راځئ استاد به پیل کې. استاد څنګه یو ملت کېدلی شو؟ خب بحث‌های زیاد است، ولی در صورتی که اراده مشترک یک مجموعه جغرافیایی به این باشه که اینا میخواین در یک سرنوشت مشترک، در یک سرنوشت سیاسی، اجتماعی، اقتصادی اراده بکنن با هم یکی باشن، این ملت میشن. در چهره این اراده مشترک در چهره دولت هایی که همین ملت همین جامعه به وجود میرن تبلور پیدا میکنن. خب یعنی که هنوز این سوال پیش شما هم هست که افغان ها هنوز ملت نیستن؟ بدون تردید. دلیل این مسئله مشکلات فراوانی که ما داریم، مثلا عقب ماندگی تاریخی. بسیار راحت میتونیم ببینیم که چرا همین تازگی همین سال پیش و چند ماه پیش تعداد زیادی از هموطنای سیک و هندوی و مخصوصا سیک ها به هند پناهنده شدن و در همین 6 ماه اخیر شاید بیش از چند صد هزار نفر از جوانان ما، خانواده ها با زن و بچه و همه اینا فرار کردن و در حال فرار هستند خارج از مرزها، در حالی که جنگ نیست، در حالی که وحشتی که در زمان حزب و مجاهدین و طالبا بود نیست. اینا فرار میکنن. دلیلش این است که اون اراده مشترک ملی برای یک زندگی باهمی که در گونه دولت یا در گونه دولت ملت خودشان نشان میده و به وجود نیامده. یعنی دولت ها نتونستن که این اراده مشترک همزیستی را موفق بسازن. تشکر. بارکزی صاحب ستاسې ځواب. اول خپل محترم هیوادوال کامسنګ ته باید ووایو چې زما په اند او زما په فکر موږ او تاسو یو ملت یو، یو واحد ملت. البته اختلاف د ژبې، د قوم، د مذهب به وي، مګر دا د دې معنا نه ورکوي چې موږ یو ملت نه یو. ډېر ستر ملتونه ډېر جنګونه یې تیر کړي دي، ډېر بد اقتصادي حالت کې په نړۍ کې، مګر د خپل یو ملت په یو جغرافیه مشترک ارزښتونو لرل، دا په دې معنا باندې ده چې موږ یو یو. متاسفانه په افغانستان کې هر شي سره سیاسي چلند کیږي او دغه سیاسي کول د ملت موضوع، د دولت موضوع او په سیاست کې بل سیاست بازی کول، دا د ځینو هغه ګروپونو یو وسله او اسلحه ګرځېدلې ده چې هر کله بل هیڅ شی دوی نه لري چې ملت ته یې عرضه کړي، بیا دوی وایي چې موږ یو کس یو او تاسو بل کس. د بیلګې په توګه که موږ راسو لوی هندوستان باندې خبرې وکړو، پاکستان چې د هندوستان څخه جلا سوی یو برخ دی، آیا کوم پاکستانی وایي چې زه هندوستانی یم؟ کوم بنګلادیشي وایي چې زه هندي وم؟
په هر ځای کې هره ستونزه سته او دا سوال ولې نن مطرح سوی دی. متاسفانه ځینې خلک نه غواړي چې په مفهوم د یو ملت باندې ځان پوه کړي. زما په آن زما په باور باندې که دولتونه هم وغواړي د افغانستان ولس، د افغانستان خلک او د افغانستان ملت یو د بل څخه جلا کړي، مګر په اصل کې ریشه د دې ملت دونې قوي دی چې دوی یو د بل یې نسي بیلولی. اقتصادي ستونزې، امنیتي ستونزې، اجتماعي ستونزې، فرهنګي ستونزې هغه د ستونزو په صفت باندې منل سوي واقعیتونه دي. مګر دا چې موږ راسو وایو چې والله موږ ملت نه یو، افغانان نه یو، نو بیا څوک یو؟ مننه. تشکر. دوه نور ملمانه به وقت ولري چې خپل ځوابونه وایي. از شما بشنویم به نظر شما آیا افغان ها یک ملت است یا مجموعه از قوم های مختلف بدون از اینکه وارد مرحله ملت شده باشه؟ تاسو لاس ذکر کړی دویم قطار کې کینی مایک درته راځي. محمد جاوید جوادم د لغمان ولایت څخه راغلی. موږ داسې ولایتونه لرو چې د هغه څخه څو وزیران لرو، بلکې داسې ولایتونه هم لرو چې یو والی یا معین نه لري. څنګه به دا سمتي او ژبني او د افغان ترمنځ یو فاصله پیدا نه کړي؟ دغه هغه مسایل دي چې ځینې نور کرخې هم را سره شته، خو د وخت په کمېدو سره. مننه. څنګه خانم شما در قطار سوم؟ راحت گل هستم از ولایت ننگرهار. من فقط نمیره میگم که گر ابر خیزد در قبله باد باران گردد، گر شاه عادل نباشد ملک ویران گردد. سمت پرستی از مقامات بالا میشه او خط از بالاست. نظر شما چیست؟ ولی سوال ما ای بود، یعنی سوالی که مطرح شدی بود که آیا افغان ها ملت هستن یا هنوز به اون مرحله نرسیدن؟ جوان در قطار چهارم است به خیالم، پنجم. عجبی بلا ما د کندهار ولایت څخه پوښتنه مې دا ده چې ملي یووالي موږ تعریفوو، خو د ملي یووالي ته چې ګورو هغه منځته نه راځي. ورځ تر بلې د ملي یووالي ته زیان رسیږي او ګټه یې نه وینو. موږ که دواړو ډاکټر صاحبانو ته وګورو، یو هم په حکومت کې خپل خلک ځای پر ځای کوي، خپل اشخاص مقرروي، بل هم دلته ملي یووالي نه رامنځته کېږي. موږ باید ملي یووالي داسې تعریف کړو په افغانستان کې که هر څوک وي، که سیک وي، که هندو وي، که په اصطلاح پښتون، ازبک، تاجک، هر څوک چې هغو ته باید ترجیح ورکول سي، هغو ته باید وخت ورکول سي چې په افغانستان کې د ملي یووالي دپاره کار وکړي. مطلب مې دا دی چې کار و اهل کار ته باید وسپارل سي. تشکر. والی صاحب محترم، یک سوال مطرح شد که خب مردم میخواهند که یکی باشن ولی دستای در داخل حکومت از کنار نمیمانه. تبصرتان. بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه دمخه درنو میلمنو ته د مختلفو ولایت راغلو میلمنو ته کندهار ولایت ته د کندهار د ادارې په نمایندګي او د کندهار د ولس په نمایندګي ښه راغلاست وایم. جناب جنبش صاحب، ما اول باید یک تبصره کنم که ما یک ملت بزرگ هستیم. ملت بزرگ افغانستان در هیچ جای شک نیست که من حیث یک ملت بزرگ از سالیان متمادی به این طرف در کنار هم اقوام و ملت‌های بزرگ زندگی کردند. اما با مفهوم مدرن کلمه و تعریف‌هایی که در تعریف‌های اروپایی از ملت دولت ذکر شده، بدون شک ما و مراحل رشد طبقاتی را طی نکردیم. مشکلات داریم که هنوزم بعض سلیقه‌های در بین تبارها و اقوام مختلف وجود دارد. از این جمله میتوان نارضایتی‌هایی که هنوزم مردم به دیده شک میبینند این است که ما نتانستیم که یک چتر اقتصاد متوازن ملی را در کشور خود شکل بدیم، یک چتر فرهنگی را در کشور خود شکل بدیم و تقسیم قدرت به اساس یا بر پایه شهروانی صورت گرفته باشد. تا زمانی که این نقیصه‌ها رفع نشود، دغدغه‌های در بین مردم و ملت شریف افغانستان وجود می داشته باشد و بدون شک کسایی است که از اقوام و تبارهای مختلف از این موضوعات استفاده ابزاری به نفع شخصی خود کردن و تا فعلا آن جریان دارد. مامورین حکومت هم شامل، مامورین عالی رتبه حکومت شامل از این هست؟ یقینا کسایی که در جریانات سیاسی هستند به خاطر تبارز دادن هویت قومی خود و امتیاز گرفتن، هنوز ما با وعده اون ملت سازی که در اروپا صورت گرفته، در غرب صورت گرفته، در افغانستان و کشورهای جهان سوم
صورت نگرفته و بهتر به این است که بحث ما یک تحلیل علمی از این باشه که چگونه ملت‌ها در جهان شکل گرفته که برای مردم شریف افغانستان هم واضح شود که ما بفهمیم ما در کدام مقطع از این تکامل اجتماعی بشری قرار داریم. تشکر. لیوال صاحب یوه پوښتنه عمومي ډول باندې دا ده چې افغانستان په 1980 کلونو کې د محمد ظاهر شاه په وخت کې ملت کېدو ته ډېر نږدې شوی و. وروسته دغه بهیر ټکنی شو او ځینې وایي د دوی په نظرونو کې چې ما ورسره مخکې د خپرونې نه خبرې وکړې د ډېرو نظر دا دی چې دغه وروستیو کلونو تربګنیو دا اختلاف چاغ که ستاسې نظر دا دی که دا یې ستاسې له نظره د حل لارې څه شی دي؟ مننه. سلامونو. اول زه باور لرم چې موږ له تاریخي پلوه یو ملت یو. تاریخ دوه ډوله مصرف لري، یو هویتي مصرف دی، یو تجربي مصرف. له هویتي د تاریخ د هویتي مصرف له نظره موږ یو ملت یو. د تجربي مصرف له نظره موږ د یو ملت یو شمیر ارزښتونه له لاسه ورکړي له بده مرغه. غواړم یوه ډېره لنډه صحنه تاسو ته تصویر کړم. یو بوډا چې ریږدي، سپېره مخ او وچې شونډې. له دې نه چا پوښتنه کړې وه چې ته تاجکې، پښتونې، ترکمنې څوک یې؟ ده ورته ویلي وو چې زه وږی یم. د افغانستان اساسي مشکل هویتي مشکل نه دی. د افغانستان مشکل فقر دی. د افغانستان مشکل جنگ دی. د افغانستان مشکل د خپلو اقتصادي منابعو څخه د نه استفادې ملي پرابلم دی. د همدې دپاره زه فکر کوم د ظاهرشاه دورې ته تاسو اشاره وکړه. لږ تر لږه نیمه پیړۍ امن، نسبي امن په افغانستان کې د دې دپاره لاره هواره کړې وه چې افغانستان له اقتصادي پلوه د خپلو پر خپلو پښو د ودرېدو یو مزل وکړي. د همدې دپاره هم موږ د خپلو منابعو د کارولو او په خپلو مټو باندې د روزي د بودولو تجربه آزمویله او موږ واقعا یو ملت کېدو ته نږدې وو. اساسي ستونزه چې وروسته رامنځته شوه ستاسو د پوښتنې مطابق یو شمېر ډلو په دوو لحاظونو د خپلو سیاستونو د توجیه دپاره پرته له دې چې کومه علمي او خلکو ته د منلو وړ کړنلاره ولري د قومي ټیکهدارۍ چیغه راپورته کړه او ادعا یې وکړه چې دا ملت نه دی. یو دوی بل فکر نه درلود چې سیاست پرې وکړي، او دوهم له بده مرغه بهرنیو او سیمه ییزو استخباراتو سرمایه گذاري پرې وکړه. یعنې د دې غږ د اوچتولو انګیزه پردی ده چې موږ ملت نه یو، او د دې غږ د اوچتولو انګیزه دا ده چې موږ بل الټرنیټیو نه لرو سیاسي. که موږ کولی شوی د خلکو ته ډاډ ورکړو چې په دغې سیاسي لارې تاسو ته ډوډۍ درکولی شو، امن درکولی شو، یو بهتره نظام درته راوستلی شو، بیا دې ته ضرورت نه و چې موږ یو قوم دې ته وهڅوو، یوه ژبه دې ته وهڅوو، یو مذهب دې ته وهڅوو چې چون دا ملت نه دی نو موږ باید هغه خپله هویتي محدوده له سره تعریف کړو. مننه. شفیقه از ولایت هلمند تشریف آوردن. در قطار اول سوالی دیگه را مطرح میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. سوال من از حضور شما این بود که گفتم برای هر انسان آیا این لازم و ضروریه که بفهم از کدوم قومه یا نه؟ تشکر. شکریه جان بفرمایید لازم است که ما به قوم ها مربوط باشیم یا قوم ها را فراموش کنیم؟ انسان بودن ما مهمتر از هر چیز دیگه است. مشترکات دینی، اجتماعی، تاریخی ما مهمتر از هر چیز دیگه است. اجازه بدین ما بحث از یک زاویه دیگه ببینم. چرا امروز امریکا به عنوان یک قوت بزرگ است با تمام تاریخ به اصطلاح جزر و مده که داشته، عمر امریکا کمتر از عمر کسی است که امروز ما در مقبرش احمد شاه درانی یا احمد شاه عبدالی هستیم.
اما هیچ وقت اونا نمیگن که ما امریکایی نیستیم. من فکر میکنم انسان بودن بالاتر از هر چیز است به معنای واقعیش. اما در عین حال وقتی که هویت اتنیکی یا قومی که انسان خودش به دست خود او را نمیسازه، هیچ کس نمیخواد که نمیتونه، صلاحیت نداره که مرد به دنیا بیایه، زن به دنیا بیایه، مسلمان باشه، غیر مسلمان باشه، متعلق به کدام قوم باشه، این چیزایی است که به اختیار ما و شما نیست دیگه. به دنیا میاییم، این یک چیزی است که شما میتونین هم ازش استفاده کنین و هم در یک تاقچه بلند بانین. استفاده به معنای چی؟ بخواین نخواین، وقتی تیم ملی فوتبال یک دستاورد میاره شما خوش میشین. چرا خوش میشین؟ بخاطر از اینکه نوعی از اشتراک غرور و احساس به شما میدم. وقتی زلزله در یک جای میشه، آسیب به یک هموطن ما در بدخشان میرسه، چرا اولین کمک از قندهار و ننگرهار برش جمع میشه؟ ما بگیم او از ما نیست؟ نه. بدل از اینکه اندوه ما و خوشی ما شریک هست. ما در غم و خوشی یکی دیگه خود شریک هستیم. فقر اقتصادی بسیار کشورهای فقیر دیگه جهان هم است، اما اونا بحث از این ندارن که آیا بحث مکی هستو ما نداره، ما کی هسته ما نداره. فقر اقتصادی به معنای از این نیست که ما بریم به اختلافات. من فکر میکنم چرا بحث از این که امروز مسائل اتنیکی، قومی و مذهبی بهش دامن زده میشه، رهبرای سیاسی افغانستان هیچ پر دیگه برای بازی در دست خود ندارن. نه طرح دارن، نه برنامه دارن، نه فکر دارن و نه از محدوده قومی، گروهی و در بسیاری موارد قریه‌ای خود بیرون دیده نمیتونه. لاندې یوه پوښتنه به بله هم وکړم. نور قومونه غیر له پښتنو نه داسې فکر کوي چې په دغه 200-300 کلونو کې پښتنو حکومت کړی، ظلم یې کړی، ځکه ورسره نور نه غواړي چې یو ملت شي. تبصره لري؟ کاش که شما برین مناطق پشتونشین ببینین که در چی حال است. همین قندهار که هستین، مکاتب شدیدین، پانتون شدیدین، تجارت شدیدین، سرکایش میبینین. یک ولایتی که به اصطلاح در جمع ولایت درجه اول میه، عرضه خدمات اجتماعی برابر ولایت درجه 3 نیست. وقتی که ما میایم بحث قومی یک قوم یا یک بلند میکنیم، این به این معنا نیست. امریکا رو ببینین، یک وقت با سیاه‌پوستا برخورد تبعیض‌آمیز صورت میگرفت که افغانستان فضل خدا به او شکل تبعیض با هیچ کس صورت نگرفته. اگر بحث از ظلم است، از جفا در حق اقوام است، همه اقوام افغانستان قربانی استبداد بودن و هستند. تشکر. یک. دوم، اگر بحث به این است که ما بگردیم که یک نفر بر قوم خود زیاد کار کرد، اما کسایی را که ما تاپی قوم پرستی را میزنیم، اونا اصلا کار نکردن. احزابی که بر مبنای قوم و اتنیک به اصطلاح شکل گرفته، اونا نتونستن فراقومی باشن، حتی در بین خود هم، در بین اقوام خود هم سبب انشقاق شدن. تاسو پوښتنه وکړله چې د یو ولایت نه څو وزیران شته، د بل ولایت. زه تاسو ته غواړم یو مثال درکم. د کرزي صاحب په حکومت کې نیم کابینه وردګ و. آیا وردګ ولایت ته څه خدمت وکړله؟ نه. راشئ مونږ بل معیار ته غاړه کیدو، هغه اصل د شایسته سالاري. کله چې ضوابط پر روابطو باندې ټیک شي، هغه وخت بیا مونږ دا جنجال نه لرو. خو که لاړ شو چې زه د فلانکي ولایت نه یم او ما وزیر نشته، ما والی نشته، بیا جنجال هم داسې پاتې کیږي. بعد شما نوبت میتیم شما صحبت کنیم. باز خانم در کنارتان. بعد حاجب در ازا قصد مسئولیت پروان ولسوالی سالنگ. حرفای ما متوجه محترم بارگزای صاحب است. در مورد اقوام، ما الحمدلله یک کشور اسلامی و مردم مسلمان هستیم. چیزی را که قرآن برای ما هدایت میکنه، هدایت میته، راهنمایی میکنه، ما از او عدول کردن نمیتونیم. الله بینیاز میفرماید که انا جعلناکم شعوبا و قبایل لتعارفوا. ما شما را شعبه شعبه، قبیله قبیله آفریدیم تا سبب معرفت شود. یک. در آیت دوم میفرماید پروردگار که و من آیاته خلق السماوات والارض و اختلاف السنتکم و الوانکم ان فی ذلک لآیات للعالمین.
ما خلق آسمان ها و زمین ها از جمله آیات قدرت ما هستند. ما همچنان اختلاف زبان ها و اختلاف رنگ ها از جهتی از این است که این جمله نشانه های قدرت پروردگار است که یک حکمت در این نهفته است که ملت ها شناخته شدند در زمانی که در زمان بابای ملت خواهرها برادرایی که اینجا تشریف دارن یا انسان‌های امروز نیستن یا انسان‌های دیروز هستن. ما تذکیره تابعیت داشتیم با تمام مشخصات هیچ نوع مشکلی نبود. یکی بر صدام حسین مشکل نه در قسمت ملیت بود نه در قسمت در هیچ قسمت ما مشکل نداشتیم. این مشکل آل خلق شده. هر کس که مشکل خلق ده خدا او را هدایت کنه که مردم اشتر دو خلاص شد. تشکر. خانم کنارتان کندگال نمروز د ولایت دا امیدواری تیس مشته براکه چې دغه مسله دغه تورم شومه مسله چې نن غټان ور باندې تجارت کې چې ته ازبک یې زه زاره یم زه محمد زه یم ته پلانه یې زه په صفته یو انسان ځان پیژنم. باور وکړه زه د 50 کاله یم چرچه ولي چې د کوم ځای وایم ولاکه پوهېږم خو مقصد پښتانه یم مسلمانه یم نه پوهېږم چې د کوم ولایت یم که د نیمروز د ولایت یم. مننه. موسوی صاحب بفرمایید. خب ما چی بخوایم چه نخواهیم ما قوم هستیم و چنان چنا فرمودن از نظر دینی و مذهبی و فرهنگی هم این مشکل نیست که ما 10 تا قوم باشیم 100 تا قوم باشیم. و نظر من یکی از اشتباهات مهم افغانستانی است که ما فکر میکنیم چون ما اقوام مختلف هستیم ما ملت نیستیم. اتفاقا تعدد اقوام غنای یک ملت است. در امریکا سالانه 75,000 از ملت‌های مختلف رسما وارد میکنن و وقتی شما اونجا برسین یا در غرب شهرداریای اونجا میایه برای شما میگه شما 15 نفر 20 تا خانواده افغانی در یک شهر هستین بیاین پیسه بگیرین که فرهنگ و زبان ملیتون از بین نره. این به خودی خود مشکل نیست، اتفاقا هم خوب است. فرض کنیم زنده یاد شادروان استاد جاوید میگفت که شما یک باغ دارین در خانه‌تون میخواین که کل از یک گل یک رنگ باشه یا 100 رنگ باشه. طبعا 100 رنگ باشه زیباتر است تا یک رنگ باشه. مشکل ما این نیست. مشکل افغانستان این نیست که ما چند قوم هستیم. اتفاقا 100 قوم هم که باشیم هیچ مشکل نداریم. قوم بودن، اختلاف زبانی، اختلاف قومی مشکل ما نیست. مشکل ما ناکامی پیشتر مرز کردم که اراده زندگی مشترک در گونه در شکل دولت تبلور پیدا میکنه. دولت‌های افغانستان پشت سر هم دیگه ناکام ماندن، نتونستن امی زندگی با همی مشترک را در وجود اونا در وجود خود متبلور بسازه و او چه رقمی متبلور بسازه اشاره شد. اگر این مملکت شما مقایسه کنین 15 سال پیشه یک امید به وجود آمده بود. تشکر. زنده باشین استاد. شما جوان قطار دوم. عبدالصبور هستم از کاپیسا آمده. میگه که اقوام فرق ندارد افغانستان، ترکمن، پشتون، تاجیک کلگی یک ملت است. پس چرا در اینجا توزیع تذکره اختلافاتی وجود داره؟ هم از طرف ریاست جمهوری هم از طرف ریاست اجرایی. یک سوال مستقیم از شما بکنید. شما میخواین در تذکرهتان افغان معرفی شوین یا با قومی که مربوط هستین؟ وقتی که ما در خارج میریم به نام افغان یاد میشیم. در اونجا کسی ما را تاجیک صدا نمیکنه یا پشتون. پس ما میخوایم که افغان یاد شویم. تشکر. زنده باشید. تاسو خبرو کې بیا لندن وغږیږي. زما پوښتنه دا ده آیا دغه خبرو ته اوس فعلا ضرورت شته چې په هر کور کې اور بل دی؟ یعنی دا زموږ بحث ښیي که په مجموع کې په مجموع کې آیا دا خبره چې افغان نه باید یو سره کمي آیا بستر آماده دی و دې ته چې دا خبرې موږ تاسو وکړو؟ تشکر. بله پوښتنه به واخلو. احمد جاوید له وروزګان ولایت زما ښی خواته دغلته ناست دی. مایکروفون شته راځي. هغه وخت کېدای شي چې موږ یو واحد ملت شو چې انتقالي عدالت پلی شي او دغه قومي ټیکهداران محاکمه سي. آیا دا امکان لري؟ لیوال صاحب څو پوښتنې وشوې لندن. نوبت غواړي همدا اوس وغږیږي غږ یې زر واخلئ مهرباني ځان معرفي کوي. اورید سنگین د ولایت د ولسواکۍ اوسېدونکی وکیل یم. ښه وروره په سترګو سره وینو ولې په سترګو کې خاورو سره پاشو د کومو بحث چا کړی دي؟
یو چا هم نه دی کړی خلک د لوږې او د جنګو څخه اول جنګ د ولسوالۍ شروع دی چې ستا ولسوالۍ کې نیستۍ رالی ستا په ولسوالۍ کې لوږې رالی تندې رالی ولې د کومو بحث کوي خو اوله پله دغه بحث وکړي چې د لوږې او د تندو خلکو جنګ شروع کړي ستا په مرګ په درد نیسي سړی اوس غلی د طالبان په سای کې خرڅوي لیوال صاحب مخکې همدغه خبره وکړه مهرباني وکړئ هغه څه چې موږ غواړو وی وایو هغه ملت وایي خلک یې وایي خلک د خلکو یو رښتینې نمایندګي دغلته ده چې خلک وایي چې زموږ لومړیتوب هویتي مشکل نه دی زموږ ستونزه دا نه ده چې موږ څوک یو زموږ ستونزه دا ده چې موږ وږي یو کار نسته اقتصادي منابع په کار نه دي غورځېدلي یوازې هغه سیاسي حرکتونه به بریالي وي په آینده کې چې وکولی شي د افغاني اوبو او د افغاني خاورې څخه د افغان ګېډې ته غنم تولید کړي دا به یوازینی بریالی سیاسي حرکت مګر دا خو منئ لیوال صاحب چې په ټولنه کې دا بحث شته مثلا دا د تذکرو خبره چې اوس زه راځم همدې ته ټولنه کې دا بحث له کومه شو تذکره کې زه ډېر خوشحاله یم چې د کاپیسا یو اوسیدونکی په زغرده وایي چې زما هویت افغان دی او زه بهر کې د افغان په نامه پیژندل کېږم دا یو تخنیکي ستونزه ده او کیدای شي حکومت حل کړي دا ملي ستونزه لا تر اوسه نه ده الا دا چې یو څوک له سیاسي استخباراتي پلوه په دې دومره سرمایه گذاري وکړي چې دا په یو ملی پرابلم باندې بدل کړي دا یو خبره یه دقیقه خیر در بین شما کسی هست که خود فکر کنه که کلمه افغان شامل حال از اون نمیشه یعنی افغان نیست کسی هست دستان بالا کنه مسئله افغانیت در بین ملت هیچ کدام فرقی نداره همه مردم افغانستان است افغان است از افغانستان است ولی امروز این مسائل در بین حکومت ما اختلاف انداخته شده که حکومت ما یک را هزاره میگه یک را تاجیک میگه یک را افغان میگه میخواد که یک نامه به یک قسم یک نامه به یک قسم بدل کنه شما خود شامل افغان میدانید یا نه از نظر ما از همین مسائل که روزهای خود بگذرانیم فقط و فقط شرط چی است امروز به همه معلوم است که در نصف افغانستان پول خارجی مروج است نیست چرا از بین نمیره چرا امنیت افغانستان گرفتن نمیشه هر کس گوش خود پوت میکنه همین مسائل تفریقا انداخته میشه کل ما از افغانستان هستیم افغان هستیم هیچ کدام تفریقا نداریم تشکر لیوال صاحب مهربانی با افتخار باید گفت که مردم هوشیارتر از سیاستمدارای خود است چون سیاستمدارای ما بعضا وقت باعث تفرقه در بین مردم افغانستان میشن سیاست‌های وارداتی را تعمیل میکنند در افغانستان مشکل اساسی ما در است که ما نوع دید ما در مورد ملت از خود ما نیست تشکر خانم در قطار آخر بسم الله الرحمن الرحیم سیماز ولایت نیمروز جناب اسمشانم نمیفهمم زیاد گفتن که نوال صاحب خب گفت که سیاست مدارای وجود داره که نمیخواد که ملیت یا وحدت اینا در افغانستان وقتی که شما حکومت وحدت ملی که بالای چوک شیشتیه میفهمه که چه سیاست مدارای وجود داره چرا امرای اینا برخورد نمیکنه تشکر والی صاحب بفرمایید تبصرهتان اول خب ما باید به این دقت کنیم که این مؤلفه یک ملت چی است که نمی ابهام گم شود سرزمین مشترک دین مشترک تاریخ مشترک و زبان و فرهنگ مشترک که الحمدلله افغانا تمام از یار دار بنان گفته میتونیم که ما یک ملت واحد هستیم صحیح است که ما طوری که ملت سازی در کشورهای دیگه شده در کشورهای ما بنابر عوامل مختلف صورت نگرفته اما ما ریشه‌های عمیق تاریخی در بین مردم خود داریم که در یک سرزمین واحد از زمان احمدشاه بابا تا امروز ما به نام افغانستان زندگی کردیم و سایر مؤلفه‌های ملت سازی هم در اینجا موجود بوده مشکلاتی که امروز با وجود آمده این ناشی از توطئه دشمنان است ناشی از تکانهای مختلف تاریخی است که در سر از این جغرافیا به وجود آمده اما تمام از ایام نتوانسته که حتی شیرازه وحدت ملی ما را نابود کنه یا حتی متزلزل بسازد شما شاهد از این هستند که امروز حتی یک صدای انفرادی تجزیه طلبانه در تمام افغانستان دیده نمیشه کی برمیگره که ما یک تاریخ یا پیشینه تاریخی بسیار پربار تمام مردمان افغانستان که در این زمین زندگی کرده داشتیم و این گذشته تاریخی خود تمام مردمان و ملت‌های با هم برادر با خون خود رقم زدن برادر ما کزارگان سوال کردن بدون شک یکی از مسائل که مسائل ملی ما را میتونه حل کنه عدالت انتقالی است
عدالت انتقالی در یک جامعه حق مردم است و او یک روزی که فرصت و بستر برش مناسب شود بدون شک خواسته تمام مردم است که به مجرمین جنگی، به کسایی که به مردم افغانستان بدون از اینکه پشتون، تاجیک، هزاره باشه ظلم کردن و در مورد از او عدالت تطبیق شد. موسوی صاحب، به نظر شما آیا ستم قومی یا مثلا ظلم قومی سبب ازی شده که افغان‌ها با هم یا این مردمی که امروز به نام افغان در قانون اساسی خطاب میشه با هم یک جای نشوند به شکل قوما باقی بانند تا که ملت شوند یا مسائل دیگه بوده؟ خب دو گپ است. ما یک دفعه قضیه را عوامی میکنیم، عامیانه میکنیم، گپای میزنیم که مردم عوام خوششون بیه. مردم وقتی بگیم مردم بگه ما یک ملت واحد قوی هستیم که روسا را شکست دادیم، انگلیسا را، مردم هم چک چک میکنن. اما عملا اینمی مردمی که چک چک میکنه دسترخوانشان هر روز خالی تر میشه. از جهان، از سهم ما در علم جهان، سهم ما در اقتصاد جهان هر روز ما پس میمانیم. یک تناقض اینجا میبینیم. نظر من است که ممکنه از نظر کلیات یک انبوه انسان ها در یک جغرافیا گرد هم بیان، نام خود بگذارن ملت یا هر چیزی، اما علمی رو نمیگه. در جامعه شناسی بعضی از جامعه شناسا 10 شاخصه رو میره، بعضی از جامعه شناسا 12 شاخصه رو میره که بعد نامش میمونن ملت. یکی که اون مجموعه توانایی دفاع از سرحدات خود داشته باشه. ما هیچ وقت توانایی از دفاع از سرحدات خود نداشتیم، برخلاف همین شعارا همیشه این مورد هجوم بودیم. توانایی غذا خوردن نیازهای ابتدایی خود داشته باشه. ما همیشه نیازمند بودیم. از 1880 که عبدالرحمن خان آمده، انگلیس ها به ما سالانه 1.2 میلیون میداد. تا امروز به مجردی که آوازه میشه که امریکایی ها میرن کلگی چیز میشه، بارخطا میشه. مگر عامل عمدتاً فقر است یا عامل دیگه هم هست؟ میگم 10 تا 12 عامل است. یک عاملش عامل تولید فکر است. ما توانایی تولید فکر نداریم. توانایی تولید فکر اینطوری نداریم که ما کشور غنی هستیم، معادن داریم، فلان داریم، آب داریم، میره مردم عادی هم میفهمن. ولی شرایط ایره که ما یا توانایی ایره که ما از ثروت خود استفاده بکنیم نداریم. تشکر. ستاسی پختن اخلو؟ نام من نورآمد است. ما از ولایت تلوگار آمدیم به نمایندگی. ما امروز سخت احساس خوشی میکنم به این معنا که امروز شما در مقدمه گفتن که در اینجا مرکب احمدشاه ابدالی است، مؤسس و بنیانگذار افغانستان است. ما در اون جای امروز آمدیم اجتماع کردیم، با یاد بود اوتر اشخاص ما روی موضوع بحث میکنیم که این موضوع در ذهن ما باید نباشد. با خاطر از این تاریخ افغانستان تاریخ درخشان است. ما با تاریخ افغانستان، با تاریخ خود افتخار داریم. در جمع امروز صحبت میکنیم که همشیرهای محترم، برادرای محترم، ملت‌های محترم، اقوام مختلف ساکن در این کشور، در این منطقه امروز ما گرد هم جمع آمدیم که یکی دیگه خود میشینیم و روی هویت اصلی افغانیت، کلمه افغان صحبت میکنیم. تشکر. اجازه بدید ما امروز اولاد از این خاک هستیم، اولاد از این وطن هستیم. کسی که این موضوع را دامن میزنه، این موضوع را یاد میکنه که آیا تو افغان هستی، برادرای که تشریف داره، افغان، ازبک، تاجک، هزاره، هندو، حالی اونو در پالی مشیشته، این هم از این افغانستان است. و چی از این افغانستان است؟ تشکر. دوستای عزیز، کلمه خلاص خدا بگم که وقت ضایع نشود. کسی که ملت خدا نشناخت، ملیت خدا نشناخت. تشکر. افغانستان خانه است و ما از افغانستان دفاع میکنم. افغانستان است. تشکر. ډیره مننه. آزاد جرګه دوام لري. د آزاد جرګه د افغانستان د ملي رادیو تلویزیون او بی بی سی ګډه خپرونه دا ځل په کندهار کې د ابدالي احمدشاه په مقبره کې وي چې د افغانانو او افغانستان په پیژندګلوۍ سره خبرې وکړو. اگر میخواین در یکی از برنامه‌های بعدی میهمان ما باشین، با شماره 074 60 60
زنگ بزنین و یا میتونین در شبکه‌های اجتماعی ما را در اوپن جرگه پیدا کنین در فیسبوک و تویتر و نامایتان از اون طریق هم به ما بفرستین. جرگه به غزنی ولایت نه با سوال خانم خوانی ادامه بدیم. در قطار سوم تشریف دارن. ما چرا افغان هستیم؟ ما چرا افغان هستیم؟ تشکر شکریه جان. چرا افغان هستیم؟ به دلیل از اینکه در افغانستان زندگی میکنیم، به دلیل از اینکه تاریخ مشترک داریم، به دلیل از اینکه در جغرافیای مشترک زندگی میکنیم، به دلیل از اینکه منافع مشترک داریم، فرهنگ مشترک داریم. به می دلیل است. این نام نیست که امروز ما به این افتخار کنیم. این نامی است که نزدیک به 300 سال قبل از امروز در این خطه بوده. یک چیز میخوایم بسیار واضح بگویم. تاریخ دیروز ما نجات پرستی نشه. با آریایی بودن خود مباهات میورزم. خراسان دیروز بودیم بهش افتخار میکنم. افغان بودن امروز ما دوست دارم. ما نمیتونیم گذشته خود فراموش کنیم و نمیتونیم امروز خود نادیده بگیریم. بله، عدالت جزء لاینفک یک نظام هست. شما اگر وقتی از عدالت چشم پوشی میکنین، این همی مشکلات را که میگین همی مشکلات به وجود میاد. اجازه بدین درباره ترمینولوژی حکومت وحدت ملی براتون بگویم. در قانون اساسی شما چیزی به نام وحدت ملی نمیبینین. دولت است، حکومت است. متاسفانه مصلحت هاست در افغانستان که فرصت ها را از دست مردم گرفته. متاسفانه سیاسیون افغانستان فقدان رهبریت سیاسی که بتانه مردم به اساس مفکوره سیاسی خود دور خود جمع کنه سبب از این شده که اونا برن به دیگه مؤلفه ها بپیوندن. تشکر. خانم در قطار دوم با چادر سیاه. بسم الله الرحمن الرحیم. بصیره سادات هستم از ولایت ننګرهار. کله چې هغوی په وایي چې زه افغان یم، خو زمونږ دا چارواکي بیا ولې دغه یو دسیسه بولي خپل یو هغه جوړوي چې زمونږ خپله پارلمان کې شورا کې غږ کېږي چې دا پښتون ترهګر دی او پښتون هغه د هغلته زمونږ پارلمان کې زمونږ مشران چې دا خبرې کوي بېلوالی راوړي افغانستان کې افغانانو کې، نو دوی څه هدف لري؟ دوی به تر کومه پورې د ولس سترګه د خاورې اچوي او حکومت کوي. تشکر. تاسو په دریم قطار کې ځان معرفي کوئ. ډاکټر عزیزه د قطار اوسیدونکې که موږ د تذکرې او مسلې ته راسو چې په دې کې باید اسلام او افغان دغه افغان ونه لیکلی سي، اسلام خو څوک انکار نسي ځینې کولی او نور ملیتونه یې، نو دلته پوښتنه دا ده چې که مثلا تاجک ولیکلی سي خو تاجکستان هم شته، که ازبک ولیکلی سي ازبکستان هم شته، که هزاره ولیکلی سي یا مثلا بلوچ ولیکلی سي بلوچستان شته، نو دغه ملیتونه بیا څرنګه بیا دوی سره یو ځای کېږي، خو دا معنا چې هغو ته راجع کېږي. لیوال صاحب ولې باید یو څوک افغان وي؟ اول خو زه غواړم یوه تاریخي علمي غلطي چې له بده مرغه ډېره تکراریږي دا اصلاح کړم. اول د افغانستان نوم د احمدشاه بابا په دورې پورې مربوط نه دی. تر احمدشاه بابا 4.5 کاله مخکې سیفي هروي په تاریخنامه هرات کې 36 ځله 36 بار اسم افغانستان به نام یک جغرافی وسیع آمده. زمانی بوده که برای چند قرن افغانستان فعلی بین 3 قدرت منطقوی تقسیم بود. احمد شاه بابای عبدالی احیای مجدد کشور افغانستان را تکمیل کرد و ما میگیم که احیای مجدد کشور به نام افغانستان. من براتون گفتم حداقل سیفی هروی یا سیف بن محمد بن یعقوب هروی در کتاب تاریخنامه هرات و بعد از او زمچی اسفزاری افغانستان را به نام یک جغرافیه که از هرات تا کوههای مارگله ایده تعریف کردن. ولی منگ افغانان لتاریخی پلوه دا نوم د دغه جغرافیه د یو شمېر خلکو نومو. په ساسانی دوره کې فارسیانو دا نوم د ابگان په نامه یاداوه. اسواکا یا اسواغان په سانسکریت کې د دې نومو حداقل تر میلاد
څو پیړۍ مخکې د همدې دپاره دا نوم دلته د یوې لویې برخې خلکو اما زه غواړم وروستۍ خبرې داسې ووایم چې پښتنو همیشه ځان ته پښتانه ویلي دي. په خپله احمدشاه بابا وایي چې د ډیلۍ تخت هیرومه چې رایاد کړم زما د ښکلې پښتونخوا د غرو سرونه. که د ملي وحدت او د یوې تر پښتنو زیات د یوې هویتي جغرافیې مسئله نه وای احمدشاه بابا به دې سیمې ته پښتونخوا نوم ورکړی وای. اما احمدشاه بابا چې په خپلو لښکرو کې بلوچ درلودل، هزاره درلودل، تاجک درلودل، د دې وطن ټول قومونه درلودل، د دې لپاره چې مشکل ایجاد نشي د افغانستان بیا هم همغه تاریخي نوم چې تر د 4.5 کاله مخکې په اسنادو کې ذکر دی دا نوم بیا وښوده. او زه د احمدشاه بابا په وروستۍ خبره باندې د خپلې خبرې ختموم چې هغه حاجي خانه کې د عربستان کې ولیکل چې دورانی یا غیر دورانی هر افغانی کې باشه. دا په دې معنی چې هر څوک چې له دغه هیواده ځي نو د دې لپاره زه فکر کوم چې دا تاریخ علم موږ ته وایي چې موږ افغانان. تشکر. شما در قطار اول اینجا. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد هاشم هستم از ولایت کابل. من 2 سوال داشتم. اولا قبل از سوالم خب یک چیزی را عرض بکنم. امروز خواهرای و برادرای ما که در اینجا حضور دارن اینا رو ما به نام تاجک و ازبک و هزاره نمیشناسم. اینا هم افغان هستند و هموطن ما هستند. و بعد از اون سوال ما این بوده که همین مشکل کال خلق شده ای زخم خونچکان کالو فعلا به میان آمده راه حل از این التهام از این تداوی از این چی هسته؟ محمد نعیم میدان وردګ ولایت نه بله پوښتنه کوي. د نړۍ اکثره هیوادونه تر اوسه پورې د هویت په مسله هیڅ ستونزه نه لري مګر افغانستان چې ډیر کوچنی هیواد دی دا ستونزه فکر رامنځته شوې ولې؟ ډیره مننه. البته هیڅ خو به نه په ډیرو هیوادونو نورو کې هم شته، مثلا په بلجیم کې دغه مشکل شته، په نورو کې هم شته. برګزی صاحب به ځواب درته ووایي چې ولې د افغانانو مشکل تر نورو لږ ډیر دی. من زه اول غواړم 2 نور شیان ته اشاره وکړم. ولې الکتروني تذکرې په هغه کې 2 خبرو یعنی جنجالي سول. اول زه غواړم ستاسو څخه پوښتنه وکړم آیا تاسو مخکې د جهاده مسلمانان نه واست؟ په دنیا کې 4 دولتونه دي چې هغه ځان سره اسلامي پسوند یا پیشوند لري. صرف 4 متاسفانه تاریخ افغانستان نادیده گرفتن و یک تعریف از جمهوری اسلامی از لحاظ ترمینولوژی سیاسی به عنوان یک نظام واحد نداشتن یکی از معضلات بوده. وقتی که دین وسیله میشه سوء استفاده ازش صورت میگیره اینی عاقبتش است. چرا؟ آیا ما قبل از جهاد، قبل از تاریخ 8 ثور 1371 افغانستان کشور اسلامی نبود؟ مسلمان ها درش زندگی نمیکرد؟ من باور دارم پدر و پدرکلان ما مسلمان های بهتر از ما کرده بودند. به دلیل که اونا در یک فضای آرامتر، خوبتر زندگی میکردن، اعتماد به نفس بیشتر داشتن، فساد کمتر بود. بنابراین من فکر میکنم که پس ما باید به گذشته خود مراجعه کنیم. وقتی بحث کلمه افغان و اسلام یک جای ذکر از او در تذکره اول خب میفهمین که این به عنوان یک ایدنتیتی کارت یا یک کارت هویت است که به 3 زبان است، انگلیسی، پشتو دری. و درست همون چیزی که شما فرمودین که یک جای میرین، یک کشور میرین، در هر جای شما پاسپورت پرسان نمیکنه، میگه کارت، اونمو یگانه کارت است که شما میتین. و من هیچ مخالف بحث اقوام نیستم. ما باز هم میخوایم کد کنم پوهاند دکتر جاوید که میگفت افغانستان به قوس قزح زیبایی میماند که اگر رنگ را از آن برداری و یا به آن بیفزایی دیگر آن قوس قزح زیبا نخواهد بود. یعنی امو کمان رستم یا رنگین کمان که اگر یک رنگ ازش کم کنین یا زیاد کنین دیگر بازو رنگین کمان مقبول نمی باشه و مقبولی افغانستان هم بحث اقوامش است. تاسو مهرباني وکړئ دلته په لومړي کتار کې. بسم الله الرحمن الرحیم. زه عبید الله د روزګان د ولایت د ګیزاب د ولسوالۍ اوسیدونکی. صرف
دا هویت پیژندل جلاوالی دې ته لمن وهل دا وحدت ملي حکومت مابین چې رالې دا یې وکړي. ولی دا بحث شته په ټولنه کې. خانم در قطار پنجم با چادر سیاه. بسم الله الرحمن الرحیم. مسومه مرادی هستم، یک تن از اشتراک کننده ها از ولایت قندهار. وظیفه ما به عنوان ملت، به عنوان شهروند، به عنوان یک انسان، به عنوان یک افغان در مقابل این همه معضلات چی هست؟ ما به عنوان یک شهروند باید چی انجام بدم؟ چی باید بکنم که این معضلات در بین زمامداران ما حل شود؟ در صورتی که افلاطون یک مقوله بسیار زیبا دارن، میگن که دولت به مثابه شمال هست و ملت به مثابه گندم های سبزی که در زمین رویدن. هر طرفی که شمال بوزه ملت به مو طرف هدایت میشه. پس آل وظیفه ما به عنوان یک رعیت چی هست در این تشکر. په هغه قطار کې تاسو په سره خولۍ چې لري. بسم الله الرحمن الرحیم. د هلمند ولایت اوسېدونکو فیض الله، زه ما مشکل دا دی چې آیا موږ په سنګین ولسوالیو کې او په لښکرګاه کې او په ګریش کې موږ پارسوانان او بغل پر بغل سره اوسېږو، زموږ فرق څوک نشي کولی. او دغه اوس فرق چې را پیدا سوی دی دا چې څو کسان دي په افغانستان کې دا مرکزی دولت نه پیژني چې دا سزا. شما در قطار سوم. بسم الله الرحمن الرحیم. جاوید کلیوال د وردګو څخه یم. زه فکر کوم دغه ټولې بهرنۍ پروژې دي چې په افغانانو خصوصا د افغان په دولت تطبیقیږي. کله د کونړ پروژه رامنځته که فکر هم کړی 6 میاشتې موږ مصروفه مسلسل د کونړ په موضوع وساتلو، کله مې په راکېټو ویشتلو، کله د تجزیې مسایل رامنځته کړل چې افغانستان تجزیه کېږي په شمال او جنوب، کله د افغان د ملي هویت پروژه رامنځته کړه، کله د کندوز پروژې رامنځته کړي. دغه د نن په سبا د کابل بانک پروژه ده، حال دا چې هغه ناحله تر اوسه پورې ناحله پاتې شوی او هغه مجرم په سزا نه دی رسېدلی او خوشې شوی دی. فکر کوم دغه ټولې بهرنۍ کړۍ دي چې په دو کې داخلي دي او بهرني هغه دي پروژې دي چې په افغانانو تطبیقیږي. منن. حاجی سید مقیم از ولایت کابل در قطار سوم سوال مطرح کرد. چرا تا حال بالای اختلافات ملی تحقیقات صورت نگرفته است؟ والی صاحب محترم، تحقیق مسئله علمی است که شاید صورت گرفته باشه. بگوین چی راههایی هست؟ معضله وجود داره، مشکل هست، بعضی ها میگویند بعضی ها نمیگویند. تشکر. این مرتبط به حکومت است. در افغانستان می باید حکومت های بر پایه شهروندی تشکیل شود و حکومت کنند و این حکومت 3 مسئولیت عمده در قبال داره. اولی که رشد متوازن اقتصادی را به وجود بیارد تا ای که منافع اقتصادی تمام ملت افغانستان و اقوام افغانستان تامین شد. دوم، رشد فرهنگی قابل احترام و قابل پذیرش برای تمام مردم به وجود بیارد. زبان یا زبان های مشترک در اینجا متداوم بسازه که یکی از وسیله های عمده یا یکی از مؤلفه های عمده هویت ملی است. و چهارم، تقسیم قدرت بر اساس پایه شهروندی یا معیار شایسته سالاری باشه. بنان تا زمانی که فرصت بر تشکیل همچون یک حکومت‌های در افغانستان که حالا میفهمیم افغانستان بستر بر تشکیل همچون حکومت‌ها رو بنابر نامنیا و مداخلات بیرونی نداره. هر زمانی که همچون حکومت‌های با پایه وسیع از حمایت مردم تشکیل شون و این وظایف را که یک حکومت دموکراتیک و حکومت مردمی و حکومت منتخب داره انجام بده، بدون شک تمام اختلافاتی که امروز در اذهان مردم است رفع میشه. تشکر. لیوال صاحب تاسو به څه وړاندیز کړی وی چې دغه ستونزې شته لرې شي او قومونه نږدې شي؟ ملت باید څه وکړي؟ ملت باید تر دې حده سیاسي شعور خپل کړي چې دولت، حکومت او خپل سیاسي چارواکي د خپلو ملي ګټو په لاره کې نظارت او رهبري کړلی شي. ګورئ، هر ملت په هغه حکومت ارزي چې لري، هر ملت ارزش حکومت را داره که داره. که ملت وکولای شوای د خپل سیاسي اراده تمثیل په درست شکل وکړي،
حکومتونه مجبور دي دوی ته خدمات ورکړي. مونږ په انتخاباتو کې څه وکړل؟ یا زور را باندې راغی او یا مونږ غفلت وکړ چې د دې انتخاباتو په نتیجه کې د دغه شي خاوند شو چې اوس لرو. څومره زمونږ پارلمان د ملت د ارادې د تمثیل نظارتي توانمندي لري، له بده مرغه مونږ نه د ملت په حیث خپل مسؤلیتونه او خپل سیاسي اراده بشپړه تمثیل کړې ده او نه حکومتونو بشپړه خپل مسؤلیتونه او وظیفه تر سره کړې ده. اصلاحات د ملي یووالي دپاره هڅه د پردیو د دسیسو شنډول هر اړخیزو هڅو ته ضرورت لري. هموغومره مسؤلیت چې حکومتونه لري هموغومره مسؤلیت هر فرد لري. وروستی ټینګار مې دا دی چې ملت باید سیاسي تشکلاتو ته ننوځي. تاسو د 10 میلیونو افرادو په توګه که فرد یاستئ اصلاحات ابدا نشئ راوستلی، اما که یو میلیوني نه 100,000 کسیز سیاسي محور رامنځته کړی شي چې اراده یې د افغانستان ژغورل وي او دوی په متشکل بڼه د یو سیاسي تفکر د یو علمي لارې پر بنسټ خپله اراده عملی کړي، زه باور لرم چې هیڅ مستبد حکومت به د ملت د دغه نماینده سیاسي قدرت په مقابل کې ونه شي درېدلی. نو دوستانو لا تر اوسه مونږ یوازې شکایت کوو. مونږ یو شکایتي ملت یو. له دې حالته د وتلو دپاره د خلکو په بطن کې د خلکو په متن کې د اصلاحاتو اراده او اداره نه رامنځته شد. مننه. تشکر. دکتر صاحب موسوی، اگر پیشنهادات شما میکردین به این مردم که اینجا شدن و یا به زمامدارایشان چی خواهد بود که قوم ها مرزهایش از بین بره یا حداقل ضعیف شوه و به یک ملت واحد تبدیل شوند؟ اولا خب ما به می دوستایی که روبروی ما هست، ما به می دوستا میگم که همینا هم گستاخی و شجاعت زیر داشته باشن که همینطوری که در خلوت گپ میزنن در محیط باز گپ بزنن. ما فکر نمی کنم که این گپایی که ما اینجا زدیم در درون ما در واقعیت ما این وجود داره. یعنی می دوستایی که از اینجا میرن هر کدومشان اینا دردا و زخمای خود لیسیده میرن. ما فکر نمی کنم که ما چیزی به نام حکومت وحدت ملی یا ملت واحد یا فلان اینا رو داشته باشیم. یعنی می دوستا رو یعنی میگن که نداریم یا نمیتونیم داشته باشیم؟ نه میتونیم داشته باشیم ولی نداریم. اجازه بدین. شما دیدین دوستا اینجا بسیار مثبت صحبت کردن. من فکر میکنم که بعضی هم دوستا گفتن خارجی ما رو نمیذاره. یه دروغای بسیار کلان است که همین سیاستمدارا به ما فروخته. کارایی را که ما به حق خود ما کردیم هیچ دشمنی بر دشمن نمیکنه. کارایی که ما خود به خود ما کردیم و ما دروغ میگیم. از دولت دروغ میگه. اگه من همین جمله را که جناب لیوال گفت من میره درسترش یا واضح‌تر بگم که هر دولتی که هست سزاوار همون ملتی است که همون دولت انتخاب کرده. یعنی اگه می دولت بد است یعنی میره شما انتخاب کردین. من تعجب میکنم که چرا مردم ما، حالا نمونه بسیار کوچکش اینجاست، اینقدر افتخار میکنن به افغان بودن و به افغانستان بودن. به کجا از ما افتخار میکنیم؟ به گداییش، به عقب ماندگیش، به این که کل جنگای خود در خانه ما میکنه، توسط ما میکنه. به میا افتخار میکنیم. ملت های دیگه کجا رسیدن؟ ما کجا رسیدیم؟ سهم ما در اقتصاد جهان چی است؟ گدایگری. سهم ما در جنگ‌های سیاسی جهان چی است؟ هر کسی جنگ داره، ما برای جنگ میکنیم. به چی افتخار میکنیم؟ به همین یک برادر ما روبروی ما نشسته معیوب. ما یک جای خواندم 1 میلیون ما معیوب داریم. به می افتخار میکنیم؟ ما به این افتخار میکنیم که از 1880 تا امروز ما گدایگر هستیم. به همین افتخار میکنیم. همین افتخار داره. و به این افتخار میکنیم
که یک عده مظاهره کنه در کابل که در در تذکره برقی باید اسلامیت بیه. به تایید خانم شکری من میگم این به چند دلیل اشتباه است. یعنی دو هموطن ما اینجا هستند، با آوردن اسلامیت ما را حذف میکنیم در حالی که اینا از افغانستان هستند. اینا بحثای ما نیست، بحث اصلی ما نمیکنیم. ما میگردیم دور کلیات و خود فریب میتیم و با احساسات و شعارها دل خود گرم میکنیم. من فکر کنم مشکلات ما بسیار فراوانتر از این است که ما بیاییم اینا را در یک فضای باز و در یک برنامه رادیویی اینا را حل بکنیم. اگه من اجازه باشه یک کمی استفاده میکنم از صحبت‌های والی صاحب و دوست بسیار عزیز ما ملت به مقیاس و تعریف 100 سال پیش هستیم، اما ملت به تعریف و مصداق 1394 نیستیم. علامه اقبال میگه که بیا طرح دیگر ملت بریزیم که این ملت جهان را بار دوش است. ما بار دوش جهان هستیم. ما یک ملت مصرف کننده، کل ما مصرف کننده هستیم. یعنی اینجا که شما نشستین ببینین که چی چیزی را شما تولید کردین که بهش افتخار میکنین. تشکر. میرمن بارکزی ستاسو خبرې غوږ ونیسئ. اجازه راکړئ. غوږ ونیسئ. اجازه راکړئ. با حفظ احترام به تمام نظریات موافق و مخالف، من فکر نمی کنم که فقر اقتصادی افغانستان باعث از این شود که ما به هویت خود، به تاریخ خود افتخار نکنیم. من فکر نمی کنم چند خودفروخته شده که در نظام‌های مختلف خود به دنیا فروختن، به کشورهای مختلف فروختن، به خاطر منافع از اونا افغانستان دگرگون کردن. این ملتی که پاک هست، قابل احترام است، واجب احترام است و بزرگ است، برش افتخار نکنیم. وقتی که ما افتخار میگیم و ملت میگیم، اول باید باور داشته باشیم. اونهایی که باور به خود و به هویت خود در بین این ملت ندارن، بدون شک میتونن 1001 دلیل بیاره. اما کشورهای فقیرتر از ما هم است. ما سهم خود در اقتصاد بشری به شکل از اشکال و مسئولیت خود در جامعه بشری به نحو از آنها اجرا کردیم. من فکر میکنم اگر چند مریض سیاسی قومی در افغانستان محکمه شود به جرم خیانت ملی و روز برسه که افغانستان رهبر واقعی مردم داشته باشه، بعض ملت ها رهبرها را می سازن، در بعضی حالات رهبرها ملت ها را می سازن. اونو وقت افغانستان از این بحران میبراید. بدون شک بازنگری ما با وضعیت ما و مسئولیت پذیری ما در قبال وطن ما میتونه مژده و نوید بده که ما در افغانستان زندگی کنیم که در او عدالت اجتماعی، انکشاف متوازن و دموکراسی اصل انکار ناپذیر داشته باشه. ډیره مننه. البته لاسونه ډیر جګ شوي دي، له بده مرغه وخت ډیر تیر شو، دلته دغه بحث ته ادامه نشو ورکولی، خو ژمنه در سره کوم چې را روانه یکشنبه به په بی بی سی رادیو همدغه بحث بیا هم وغځوو. اگر سوالات نزد شما حاضرین در اینجا و یا نزد بیننده های تلویزیون و شنونده های رادیو باقی مانده باشه، به برنامه شامگاهی بی بی سی صدای شما زنگ بزنین، ټلیفون وکړئ، خپل نظرونه له هغوی سره شریک کړئ. د آزادې جرګې دا ګڼه چې په کندهار کې د احمدشاه ابدالي په مقبره کې جوړه شوې وه، په همدې ځای پای ته رسوو، تر هغو چې بیا په بله خپرونه کې ستاسو چوپړ کوو. د خدای په امان.